غورنه غورزنګ جلسه دو هغه شی مختلف خلک رغلی دی زوی تو سینن د اخی خلک سره ملاقات کړ چې هغه د لینډ ماین شکر شوی دی د لینډ ماین مطالبه دی پی ٹی ایم په مطلب شو اهم مطالبه دو زوی تو سی وتا سی ماشوم سره ملاو چې هغه د لینډ ماین شکر شوی دی او پلاستیکی پشان دی هیڅ چول دی خوري درته وای چې نوم دې څه دی انجنیر غولی خمیدا کینا رولی دمان سرنګ در خلوص شو هغه ټیم نام په دې تر اولې پخرا شي نه په کومه لږه په باس هغه زه مولې ته لای نو زه په ورا په خاطر یې ورو خلوص شو دا څنګه اسې دې ته کلیپ ایتو تا د ښاډ چې فریش ولا پکې ته چار هم نه کړای مخې ته زونی هاي راونه دو دا څه ته کلیپ ایتو تا خپل تقریبا سره شریکه مو ته هیڅ تکلیف نشته کنه دا فشار نشته مو ته خدو نه وي زمينه دار اړ په نشته دي مرزا جوړا کی دا تکلیف خو وی درته چې ته چار هم نشه کړای په تیر شو دا څه دي خر په شوی زه خو هیڅ چار نشه کوله کنه خالي نو ستاو څه خوشاله لري د حکومت حکومت مو ته دوا لکري چې مان در کړی کنه اوی سم ته نه دی مالی مې شوی سره څنګه دې ته ملاو شوی چکلا لینڈ مائن ست در خلوص دا بام در خلوص شو اگر ٹیم سے دار تو سرن کی ساوا بیا تا سا ہسپتال تا سرن جو ورسا ولی خوش دا ہر دار تو ڈر ورتا خوش دا کنا مو پر فلور سنتلا کاری پہ انا گاولی دی کنا نرسا فابزونا خلی شلزر ارسر اکڑی دی بلی ایت اندار سرن کی چکل سرا و آوالی جگہ دل کی تریف وقت دا اگر لینڈ مائن شکر شوی دو دا غب سای تو سکتلیش استایم مکمل طریقے سے رادیا افسا کٹ سکے لو پلاسٹک پہ چول دے دو دیوا نہ کار افسا دو دے تر دے آغا لوس پہ چار ہن سے کر لائی دا آغا لین مے دی چا خبر آ ہن سادی مین مشر من کر دے دو دے اگے دا وڑ وڑ مش من سے کر چھو دی ڈیرا مننا شکر